Ele parou lá, não tá lá junto, já saiu no mundo. اه Aqui, tá pensando que era de tomar, mano. ملك سيم دكست تيجي سور كيني ما لك سيرنا يا يو هم خلق ستراكي نمبر 1 پر چې داسې نومونه مایله سوور وي چې هغه دې بالکل زړه کمر رانګي کې ښه خبره مو نه اورېدله زلا تور شګو ورور زلا السلام عليكم ملك سيف. وعليكم السلام نن خو ډېر ګلونه درومي الله دا خیر کوي نن موږ راغلي کنه ګلونه ډېر سمي سلامونه قبول منظور کړي وعليكم السلام فضل سلام الله خير وخت صدقه تیری کړه دي جوړ دي الحمدلله نن دا مرکز خپل نمبر تم نو سې کنه دا بي ام ام نو ستې دا ټول مرکز اور الله فضل ملک ته بلیډ راغې موږ ډېر انتظار وکړو او ته چې نو په ټول په په بلیډ راغې نه دې بلیډ راځي دا مرا خالا کر درومي کنه چې زون مې نه ونه کړو سې دې زون مې نه ونه کړو سې یو اده مخن لوسر منډیا چي بله تي مخن ار منډیا چي سړیا دا ډبار یو چاونو نو اکسونه خلص تر خلي خو فهم سي کنه نو نمر زوی ته چې آرام سره کښنه غپ شپ پر سره لګوي زې غپ شپ صح شو کینی نو که څو تر پټو ګون خري او خلي خدای ما کوښ خو مطلب دا ده چې ته خو خوخیږي کنه ا دوی لوس وزن نشه برداشت کوه وروري کنه خو درنه دی الله خبره دا چې ملک صاحب تاسو چې دانش برداشت کولې نو د سونیا شاه سره د مقابله څنګه کوي اپوزیشن کی زه خو مقابله نه کوم وروري نه سونیا شاه ګوره ملک صاحب خبره دې کړې دي کنه اکو تا را پوښمه ډیر خطرناک او ساخي دې شوی اکو تا که څه ډو شوی ګوره خو د څه شو دا بی ام سنه مې دا که شو بی ام کوښ ولې سره سیګنل نشتا غریب سره ځنګا او سره کوم